اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن بیا ورډ فټ پروګرام ته. ورډ فټ پروګرام تقریبا 13 ورځ مګه هم مینو مکمل خلاصه کړی وکنه. ښه راځو 13 ورځ مګه ورپټ پروګرام کې هم مینو مکمل خلاصه کړی و. نن راځو په ویو مینو درته خبرې کوم او په هم مینو کې په پکچر کې فقط راځم د ټایپینګ طریقه درته کوم چې لغور یو څه عکسونه ګوره. موږ دلته یو څه عکسونه لرو. دا عکسونه څخه به تاسو کولی تاسو به مکمل د ټایپینګ طریقه زده کوئ. صحیح سو. نو اول راځم دا پکچر باید تاسو ولرئ. زه به انشاءالله دا تاسو په موبایل کې فلش کې ولېږم یا هم کولی چې د ګوګل څخه ډاونلوډ کړئ. صحیح سو. اوس اول راځو په پکچر باندې خبرې کوم. 13 ورځ موږ پکچر ویلو. پکچر باندې کلیک کوم او پکچر راخلاصوم. پکچر د کله چې کلیک وکړو د غورسه ګوره چیرې د عکسونه دی په ډیسکټاپ صفحه کوم عکسونه تاسو ما ګوري دا 4 عکسونه راخېستي دي. صحیح ده. زه له هغو څخه یو دا راخلاصوم او یو دا راخلاصوم یا فقط راځم دا ځین راخلاصوم چې دا ښه معلومیږي یا تر دې څخه دغه هم ښه معلومیږي. صحیح سو. دا اوپن کوم. اوس به موږ ته دغه عکسونه چې دی راخلاصو. یو راخلاصو که دوه راخلاصو. یو راخلاصو. ښه خیر. دلته پورته ځم یا داسې دلته لاندې راځم. کله چې لاندې رالم یو بل هم راخلاصوم. پکچر ته ځم. پکچر ته کله چې راغلم اول چې دا هم راخلاصوم. اول هم باید دا راخلاص کړی. خیر. ښه. اوس اول کله چې تاسو په کیبورډ باندې ګوتې ږدئ ګوره په دغو شکل سره به پام خو ده ورته. اول دغه خچنۍ ګوته زده ده. له اینه شروع تر کوم بټنه باید راسي؟ تر اف پورې باید راسي. صحیح. په دغو شکل سره. او دغه جی اچ ده دا باید مابین کې پرېږدي. یا وروسته دغه ګوته زده ګورئ د شهادت ګوته له جې نه شروع کېږي. له جا نه دغسې به کېږي چې تر هر ځای راورسېږي. ګوره تر دغه نقطه د سر په سر نقطې چې دي تر دې ځای رسېږي. صحیح سو. او پاته دغه باټې ګوتې شوې دا به چیرې ږدي؟ دغه به په سپیس یعنې فاصله د غټ بټن نه په کیبورډ کې په دغو به یې ږدي. سر خو خلاص انشاءالله. اوس هم اولا چې په دغو رقم سره ګوتې کېښودې دې څه به داسې ټایپینګ نه کوئ چې مثال ګوره داسې په یوه ګوته به ټایپینګ کوئ. صحیح سو. لکه زه کوم ټایپینګ چې کوم تاسو به هم په دغو شکل سره داسې کوئ. مشکل لري اول ډېر سخت دی نیسې کوئ زړه ځین تورېږي. اوله به تاسو فقط چې د 2 هفتې په دغو شکل سره ډېر په دقت سره کار کوئ. اول چې د ګیمونه مه کوئ. هېڅ اوله ګیمونه مه کوئ. مشکل یې نشته. او داسې هم نه کوئ چې مثال زه اوس ګوره سکرین ته ګورم یا کله مثال سکرین ته هم زیات وخت نه ګورم زه ټایپینګ کوم. نو داسې به هم نه کوئ چې مثال ګوره اوس په دغو شکل سره ټایپینګ کوم تی ولې نه کوئ. نه دا اوله زه تر تاسو بیخي مثال تر تاسو بهتره ومه ما نه سوی کوئ. له هغو وروسته سوکه اوله به داسې کوئ مثال کله چې لاس په دغو شکل سره ونیول نو تاسو مثال جم نه در معلومېږي ه نه در معلومېږي دال نه در معلومېږي. زه به اوس دا پښتو کوم زه به چې سم در معلوم شي. اوس راځم مثال الف لیکې ګوره الف دلته تاسو اولا چې کله ګوتې په دغو شکل سره ونیولې له هغو وروسته به تاسو اول خو دا طریقه زده کوئ فقط د ایښودلو طریقه. صحیح سو. نو نور زه زده دغه ډیلیټوم. کله چې دا ډیلیټ کړو له هغو وروسته له موږ سره په دغو عکس کې ده د دې مکمل د هر یو ګوتې ځان ته کیبورډ هر یو بټن چې ده هغه موږ ته راښیي. اوس ګوره دغه ای خچنۍ ګوتې مثال خچۍ ګوتې چې مثال مو ورته وایي که نه دې کوم بټن دی د کوم رنګ ورکړی دغه ابي رنګ ورکړی که نه ده ورکړی. نو دلته کومو بټنانو ته چې ابي رنګ ورکړی نو پوه شئ چې د دغه ګوتې دا بټنان مربوط دغه دي. صحیح سو. او په دغو بله ګوته کې چې مثال دغه رنګ ورکړی دې ته د کوم بټنانو ته چې کوم رنګ ورکړی هغو ته هم دا ورکړی دا بټن راځي. صحیح سو. او دغه د لمنځوي ګوته چې ګوره زیړ رنګ ورکړی ده دا بټن چې مثال کوم راځي ای راځي کې او دلته مثال ډی راځي سی راځي. په دغه شکل سره د شهادت د چپ لاس ګوته چې ګوره مثال راځي دلته چې دا کوم راځي آر راځي او له غور سره زو اف راځي او وی راځي. سر هم خلاصو. او دلته دغه دوه په بخښنې سره ګوره دلته دغه دوه هغه کتاره د دغه ګوتې مربوط کېږي. دلته کوم رنګ ورکړی زرغون رنګ. نو دلته دغو بټنو ته هم زرغون رنګ ورکړی. مثال ګوره آر ټي اف جی وی بی د کوم د چپ لاس مربوط دغه ګوتې کې. صحیح سو. او د ښي لاس ده ګوره دغه دوه کتارو ته بیا کوم رنګ ورکړی سور رنګ ورکړی. او د شهادت ګوته هم دغه سور رنګ ورکړی. نو دغه دوه کتارونه له اچ له وای او یو سي ده اچ جا سي ده ان ام سي ده د کومې ګوتې مربوط ده د شهادت ګوتې. او دلته د ښي لاس د منځوي ګوتې مثال دغه دی دلته ګوره آی ده کې ده او دلته مثال دغه کاما ده. صحیح سو. او له غور سره پی ده مثال دغه دوه نقطې سر په سر د سوالیات د بیا د کوم یو دی د خچې ګوتې دي. او او آی سي دا دلته د غټ علامه او کوچنی علامه دغه غټ علامه د
دغه ګوتې سره خو خلاص ان شاء الله. دا ورسره ګوره دلته بیا انټر راځي یا دا قوسونه راځي مساوي راځي باکس سپیس راځي شیپ راځي دلته ګوره دغسې د مثال زیات خلک داسې ونیسي اوس دلته ډېر په سخته تاسو لاسونه شاید تر ما کوچني نو دلته ګوره په دغه ډېر سخته د انټر په دغو خچنې ګوتل کېږي نه تاسې داسې وږئ ټول لاس باندې وږئ یو انټر هېڅ مشکل نه ده باکس سپیس په دغه شکل سره وږئ سر خو خلاصو فقط نور به کوم ځای کې زیات مراد هغه دا طریقه مراتوي په دغه نورو بټنات سر خو خلاص ان شاء الله. دغه ګوره چې ګوتې ده فقط د ایفي وږه هم مشکل نشته دلته ګوره په پی کې چې ده هې ده که نه دا وږه مثال راځه کاف وږه او دلته لاندې راځه دغه سلاش ده دا نور که نه سوه وږل کېده مثال ګوره دغه راځي ګاف راځي که نه دا مشکل نشته دا لاس لږ ورته راوړاندې کړه دا بله ګوته وږه هم مشکل نشته. اول خو که چېرته مثال ووږل سو نو ډېره ښه ده صاحب دغسې که چېرته مثال ګوته نه رسېده نو دغه انټر په دا ټول لاس ووږه صحیح سو سر خو خلاص ان شاء الله. ګورئ دغه عکسونه دي زه بیا هم نور عکسونه هم درته ښکاروم راځم ډیسکټاپ صفحې ته ګوره مثال په دغه عکس کې خو موږ خبرې وکړې اوس دا عکس را خلاصوم دا عکس هم دغه شکل سره ګوره دا سرې دغه خچنې ګوتې دي مثال هغه کوم نقطه چې رنګ ورکړی بټنو ته هم په هغه شکل سره رنګ ورکړی. نور دغه د ټایپینګ طریقه سوه له دې څه دغه ګورې څومره ساده پروګرام ده د څه لپاره استفاده کېدو د ډیزایندار خط لپاره. نو تاسو به سبا ته هر یو به مقاله لکه نن چې محبوب ګوره کارخانګي کړی مثال تقریبا 3-4 صفحې کارخانګي کړې وه په یوه شکل سره به تاسو خط کې کوئ هغه که پښتو درته اسانه که انګلیسي اسانه که دري اسانه هر یوه ژبه سي خو تر ټولو ښه مثال هر یوه ژبه ستاسو ډېر زیات بلد یې هغه ولیکئ. اول چې کله مثال دغلته اف نه درته معلومیږي انګلیسي کومه اف نه معلومیږي مثال جا نه معلومیږي یا مثال راځه ډي نه معلومیږي داسې نه مثال تاسو داسې لاسونه پې کې چې نه پورته کوئ اول ټول لاسونه پورته کوئ معلوم کړئ چې ډي دلته ده بیا ډي باندې کلیک وکړه بیا مثال او نه درته معلومیږي ټول لاسونه پورته کړه بېرته به په منظم ډول لیږدې او دلته د داسې وکړه صحیح سو. اوله ګورئ تقریبا زه زه یعنې 2 جمعې 3 جمعې داسې هر ورځ یو څه کارخانګي وکړئ او دا طریقه ورسره استفاده کوئ حتی د کمپیوټر کوډ څخه خلاصوئ هم یا د ګوتې په دغه شکل سره ورته نیسئ که چېرته داسې بلد سوئ انشاءالله چې له وینډوز څخه وځئ له هغه وروسته به تاسو په ورډ پروګرام کې ټایپینګ مکمل روان زده وي صحیح سو. نو دا طریقه هم په دغه شکل درته ښیم څنګه مثال عکس څنګه یا په کوم ځای کې ولیکو نو اول به تاسو راسئ ورپاټ پروګرام را خلاص کړئ له هغه وروسته پیکچر ته اوس ګوره دا عکسونه ټول ما په ډیسکټاپ صفحه دی یو عکس را خلاص کړئ اوپن یې کړئ اوس دا عکس دلته را خلاص و نو دا په دې سر صفحه کې داسې درته منظم کړئ کله چې منظم شو په دغه شکل سره اوس درته معلومیږي که نه معلومیږي کوچنی یو غټ یې کړئ چې هر څومره درته د دې عکس لاندې کلیک وکړه اوس دې عکس ته ګوره بیا لاندې ټایپینګ کوه اوله خو که دې زده کړو خو ښه تر ښه که نه دې زده کېدو عکس به ته راخلاص کړې پورته به کېږدې لاندې به کلیک وکړې بیا یې کړه زه مثال ورته لیکم چې آی چیرې ده آی ګوره دې ګوتې ده دا ده مثال این چیرې ده د شهادت ګوتې ده مثال ټي لیکم او ټي دغه چپ لاس د شهادت ګوره دا پرېس کړه او مثال ایچ چیرې ده ایچ د دغه شهادت ښي لاس د شهادت ګوتې دا پرېس کړه صحیح شو. مثال ای په دغه شکل سره د چپ لاس د لمنځوي ګوتې بټن مثال بیا نه مثال دلته ورته لیکم چې اندنې مفعله خو بیا مثال خبره دلته راځي څنګه ټایپینګ تیز کړو اوله به تاسو راځئ کمپیوټر کیبورډ ته به ګورئ اوله سړی ټایپینګ زده کوي کله چې مثال ټایپینګ شروع کړي نو اول بیخي یعنې چې کیبورډ ته ونه ګورئ هېڅ ټایپینګ نشئ کولی تاسو به اول ټایپینګ ته ګورئ مشکل نشته 1 میاشتې 2 میاشتې 3 میاشتې هېڅ مشکل نشته کیبورډ ته به ګورئ ټایپینګ به کوئ مثال ټایپینګ په دغه شکل سره کولی شئ په ټولو ګوتو خو کیبورډ ته به ګورئ سکرین ته به نشئ کتلی کله چې دومره زده کړو چې کیبورډ ته مثال ګورئ په دغه شکل سره ټولو ګوتو سره ټایپینګ کوئ زه بیا خپله ګیمونه دي هغه درته انسټالوم چې هغه هم اتوماتیک دا سکرین ته متوجه کوي مشکل خو نشته درته دی. نو دغه د ټایپینګ طریقه او په دغه طریقه ما خپله چې ټایپینګ زده کړی په دغه طریقه مې زده کړی نو دا هم تاسو ته ښه بولم صحیح شو. له هغه وروسته راځو ویو لرو ویو څه کار کوي مثال ته زه راځم دا مکمل ډیلیټوم ورډ پروګرام ته راځم ورډ پروګرام ته کله چې رالم نو زه به په ورډ پروګرام کې یو څه لیکنه وکړم او په هغه به په ورډ پاټ پروګرام کې کار وکړو تمرین به وکړو دا لیکنه مې وکړه کنټرول ای کنټرول سی او کنټرول
شی وي. آفرین دا هم تېره ورځ ګوره دلته کټ کافي او فیس ته ویلی و که نه. اوس راځو دا لیکنه موږ لیکلې ده، نو راځو زوم ته ویو ته راځو. ویو ته کله چې راغلې دلته اول چې د زوم ان ده. زوم ان څه کار کوي؟ غواړې چې مثال غټوي نه دغه کوم خط تا لیکلی مثال په سترګو شوکوري لري سم لیدل نه کوي، نو دلته به دا زوم ان استفاده کوي درته رانږدې کوي. صحیح سو. زوم اوټ لرې کوي. دا کارونه چې دې ځای کولی سو له د ټسبار خط نه هم کولی سو. ګوره سټیټ بار دغه منفي باندې کلیک کوه، ګوره لرې کېږي که نه لرې کېږي. په مثبت باندې بېرته کلیک کوه نږدې کېږي. نورماله حالت څو ده؟ 100%. دې ځای هم کولی سې مثال تا ډېر غټ نږدې کړی یا دې کوچنی کړی فقط 100% کلیک ګوره دلته اتوماتیک 100% شو که نه. بل رولل یعنې خطکش لرو. دا خطکش دی که نه دلته دا رولل چې ده دا غیر فعاله که خطکش ورک کو. بیرته کلیک وکړه خطکش به راسي. سټیټ بار دا خط د سټیټ بار په نامه یادېدو که نه یادېدو؟ دا دی که نه په دې باندې دلته سټیټ بار غیر فعاله که سټیټ بار ورک سو. بیرته کلیک وکړه هغه به بیرته پیدا سي. صحیح سو. بل ورډ ډرافټ لرو. دا څه کار کوي؟ کله چې زه مثال لیکنه کوم راځم دلته ګوره لیکنه له کوم ځای شروع شوه؟ دې ځای. ځکه دلته خطکش ده، خطکش له سر څخه شروع شوه. مثال لیکنه کوې کله چې دغه خطکش ته راورسېده دوم خط ته کړ. دوم خط ته تاسو ځکه نه څه ځکه موږ دلته په ورډ ډرافټ کې رفټ رولر ورته انتخاب کړی. که دلته رفټ وینډو ورته انتخاب کو نو دا خط به په هغه وخت کې راګرځي تر څو د صفحې اخر ته ورسېږي. ګوره روانه ده د صفحې اخر ته ورسېده دوهمه خط شروع کړه. او که دلته نور رفټ ورته انتخاب شي دا بیا دغسې دوام مومي. ګوره په دغه شکل ځي مګر ته انټر نه یې وهلی. اوس کوربار سره فایده سو ګوره دی یو سر بل سر ته ځي، خو کله چې انټر وهې بیا به دوهمې خط ته بل پاراګراف به چوپ. صحیح سو. نو دلته به تاسو بیرته چې ورته انتخابوئ رفټ رورل د خطکش په اندازه. صحیح سو. بل دا کوم خطکش چې موږ لرو دلته اوس په څه شي منظم ده؟ په سانتي په انچ باندې برابر ده. که غواړئ چې دا په سانتي متر باندې برابر کړي نو سانتي متر ته انتخاب ګوره سانتي متر باندې ترتیب سو که ترتیب نه سو. که غواړئ چې مثال پوینټس او پیکاز دا هم د واحداتو دا واحدات دي چې دا په ډېرو غټو پروګرامو کې استفاده کوي. کولی شي استفاده کړي. کلیک وکړه ګوره اوس په دې نه پوهېږي مثال کوم اندازه ده. نو دلته زیات چې موږ استفاده کوو کوم نه استفاده کوو؟ انچ او سانتی متر هر یو څه استفاده کوي. صحیح سو. مشکل خو نه ته دی ته خو پوهېږې پې. ښه له هغه وروسته راځو دا درې بټنه هم نن درته وایم. بس خو به نه یې؟ راځو دا درې بټنه هم درته وایم او دلته زده په دغو دوو بټنه هم درته غنېږم. نور به انشاءالله نن ورځې بس یې. اوس اول زده کلوز لرو. که غواړئ چې مثال دا پروګرام بند کړې څنګه یې بند کړې؟ دا کوم معلومات یې سره کړي دا ټول له منځه یوسې. نو دلته راځو کلوز باندې کلیک وکړه. تاسو دا پیغام درکوي وایي تاسو غواړئ دغه فایل ذخیره کوئ. که چېرته هم ذخیره کوو در سره چې بل وخت لپاره هم استفاده کوي له سیو نه به استفاده کوي. کوم نه ذخیره کوو ډونټ سیو. او غواړئ چې مثال دغه کوم پیغام چې ده دا کلوز که نو دلته کنسل باندې کلیک وکړه هم کلوز کېږي او دلته کلوز خپله بټن لرو په دې باندې کلیک وکړه هم دا بندېږي. خو بیا راځم په کلوز باندې کلیک کوم ورته دا پروګرام ماته بند کړه. ډونټ سیو باندې کلیک وکړه پروګرام سره کم شو بند شو. بیرته راځم ورپاټ پروګرام له ورپاټ پروګرام څخه وروسته دلته موږ د مکسیمم په نامه لرو یا د رسټور ډاون په نامه. اول چې دا ګوره دا خط ما لیکلی اوس دلته رسټور ډاون لرو. غواړئ چې مثال په دې باندې کلیک وکړه د صفحه دې ماته کوچنۍ شي. کلیک وکړه کله چې کلیک ګوره صفحه یې کوچنۍ کړه که یې نه کړه. اوس دا بیرته د مکسیمم په نامه کېږي. کلیک وکړه بیرته به صفحه راته غټه صحیح ده. یا مثال ګوره دلته راځو کله چې مثال کلیک وکړي دغه علامې مثال په کوم شکل سره دغه شکل سره کونج ته راسي چې دغه په وینډوز 11 کې ده اضافي دي. صحیح سو. په وینډوز 10 او په وینډوز 11 کې نه ول په وینډوز 10 کې او په وینډوز 7 کې. صحیح سو. نو دلته مثال په کوم شکل سره دغه شکل سره ګوره دلته درته ښیي. یا مثال دلته راسه مختلف ډولونه دي. کوم کونج ته مثال دغه کونج ته راته وښایي. یا مثال دلته راسه ګوره چپ کونج ته وښایي. یا مثال چپ طرف ته وښایي او یا هم مثال دلته ورته سي ښي طرف ته وښایي. مشکل خو نشته. بیرته مکسیمایم باندې نوم یې مکسیمای سي کلیک وکړه بیرته به خپل حالت ته رسي. بل دلته د مینیمایز په نامه لرو. که غواړئ دا پروګرام بند کړئ خو دا معلومات له منځه ولاړ نه شي. مثال په ډیسکټاپ صفحه د یو څه کار د غواړئ چې هغه اجرا کړئ خو دا معلومات پروګرام باید کلوز نه شي معلومات له منځه ولاړ نه شي نو بیا به له کلوز څخه نه استفاده کوئ. نو بیا به راځئ دلته مینیمایز نه به استفاده کلیک وکړه پروګرام څه شو
بند شو بند نه د فاصل کې فټس بار خاطه کې دلته بیرته موجوده کلیک وکړه بیرته خلاصي اوس د ډیسکټاپ صفحه کوم کار چې هغه اجرا کا مثال عکسونه بل جته انتقالوي مثال بل پروګرام کې د کار کله چې دا خلاصو نو بیرته دلته فورمات باندې کلیک وکړه بیرته کوم معلومات مکمل درجه دي کنه دي بل غور سره دلته بټن دوه بټن لرو یو دی انډو بل دی ریډو کله مثال مخکې من د شارکټ درته ویلو مثال یو څوک راړو دا معلومات ته ډیر زحمت لیکل یو څوک راغی کنټرول یا ډیلیټ بټن وو یا باکس پکس بټن وو دا مکمل ډیلیټ کوس دا بیرته څنګه راوړو هغه وګات خپل راوړي آفرین دلته سیده ګوره انډو لرو یعنی بیرته دا راته راوړه شارکټ چې ده کنټرول زد کلیک وکړه بیرته راغلو خو بیرته دا کنټرول زد کوم بیرته راته ډیلیټ کړ اوس غواړې سیده بیرته راولي بیا کنټرول زد پرس کوم دا به سره کنسي را بسي خو نه راته راولي ولی ځکه چې موږ یې کنټرول زد کړو اوس بدلته بیرته ریډو کوي کنټرول وای کلیک وکړه ګوره بیرته معلومات راوړه اوس کنټرول زد کوي دا بیرته راته ډیلیټ کړ کنټرول زد باندې کلیک وکړه بیرته ډیلیټ شو کنټرول وای باندې بیرته کلیک وکړه بیرته در سره ځي یعنی کنټرول زد یا ریډوس انډوس ده یو مرحله شاته ځي ریډوس ده کنټرول وای یو مرحله مخته ځي سر خو خلاص ان شاء الله مشکل خو نه ستر دی بس که مخته نو دا د نن ورځې در سبا ته فقط په ورپاټ پروګرام کې یو دی فایل منو پاتې ده زه به ان شاء الله مکمل صحیح سو تر دې چې کوم سوال